یو خاوند او یو خزاو خاوند او خزا او درې زامنی وی دوی خپل منځونو کې کی ناسی ده چیرې خله سبا کو زامنم درې او ما تا دوی نو سبا کو دیوانه خو سبق ویل غواړي نو وی مور ورته وی چې د شریعت قانون دا دی چې پلار سړی ته دوی سي ملایوي او خزه ته یو دا دو زامن ستا چې کوم علم په حاصله او دا یو زوی زمان اگر یہ ٹھیک نہ دا مور ڈیرو خیار وا نخپل بچے مدرسہ کے داخل زب چی علم کوا طالبی کوا او دا پلان چو دا پا دنیاوی تعلیم دا سینہ چی دنیاوی تعلیم غلط تے خود توغل پا کی غلط تے گورے چو صرف ام دی پا کار ہوئے او دا دین نہ خبر نے اگر دنیا کے پاس شو دا یو عالم شو آیو چه 500 زبردست تعلیم او که ناغا پا پولیسو که نوکر ستانه دار پی جوش او دا دی بلنا یو زبردست انجینیر جوش ماهر دا یو پا جماعت کی امام او دا یو پا تانا کی او یو زبردست افسارو چه ما خام بدری وارا کور تران نتانه دار بپلار لزر روپای ورکلی والا او دی افسر بم ورک او دا جماعت کی چی امام نو دسر روپی کم نو پلار ورطوی چی گور خز کار دی خرابک دن دی مولانا سیب جوڑ کنو دسر روپی کم بی او گور مال دو لوٹو نمیلو شو اب پویشو ویزا خاون دا زبدل جواب دا کم خو یو دری و رزی بعد وی ٹھیک تا دری ورځې بعد داسې چالو کړ د مورې چې سر یې متړو خپې متړلې او په جړا شوکټ کې پرېوته نو دا انجینیر راغی مورې څه چللې وی پلار دی واله او لاس او خپې را لمات کړ وی ښه وی دا څه شو وی بار تا وتښتېده وی زور زمو را پورت کوم دمن دکلو بیا دی که تانی دار را وی ولی موری وی پلان دیر علا سر و خپی ما تکڑی اوز دا خاون دی چه دی دی خپل کٹ تانی دن نسمرو لی وی تا او را خبر یا او را سر وی خصو شو چی دا دنده پا کیو مندب او تانی دار را دی مر پسی ووت نو عالم را مورې څه چل دی وی پلان دې را ده سر او خپې مات کړه او تښتېده و مورې دا سکه د خاون حق خو په زنانه سیوای تی اسې والې خو تا به زما پلار خپه کړی یو ازاري کړی به وي مور یاد ساته کومه زنانه چې څومره نیکه شي او د دې نه خاون خفه یې دوزخ ته بسي اورې که زه پلار ګورم چره ولم پخپو ور تا پروزا او قدر او احترام او کا نو دے موت نا خاون دی را پا وی سنگ چل یر وی تاو گٹل و ماو بین نا جو سمرا انجینیران او افسران چی دی دی قسم دے مور اپلار دس پر بور نا دا مور اپلار غلطی دے گور دا مور او پلان قدر په انګلیش میډیم سکول کې کمزکی عنوان راغلی پکې دا قران ویلې نو ناروا دا چې یو طرف ته زور وکي او چې نه سړی دنیوي تعلیم کوي لګو او د علم تعلیم سیوا کوي خبره ده بیا به مزی پکې نو ګورئ یا علم خو باسې مزده کوي سړی نو دنیا مکار ده دوکه مار ده بیزت ده نو دا دی طالب او عالم او علم ام بیکا اخیرت بانے بنظر واچو اللہ دی زمونگا استاسو دا طول و نصیب کی اخیرت کی بجون ملاوی یا مرگ رازی نو جون دی قیمتی دے کنن بنگلہ و جیداد با ملاوی گی مسافری رازی مال با ملاوی گی فقیری رازی خوشحالی با ملاوی گی خفگان رازی
زوانی با ملاویگی بوداوال رازی نو آخرت کامل لے بولے نو چی آخرت کامل لے دا آخرت علمم کامل لے دا آخرت عالمم کامل لے دا آخرت طالبم کامل دا آخرت طالبم کامل دا دیو جنہ گورے دا لویلو انجینیرانو دا افسرانو چمڑشی سوکی نم نالی او دا علماء دا ائماء دا صحابہ تابعین محدثین فقہا دا اگوی نم جوندے دے که جوندے نا نو دا علم دا فضیلت دا پار دمر کافی دا دماغ کی خم کی ناسی دکا دا یا وخبر وخان دم نمبر خبر منگو تعصب علم زدکو او دمر اچت علم چی دا انسان دا امتیاز سبب دے اللہ پاک برا تا دیدار را کئی نو دا دی سا آداب دی گورے نو آتا آداب مشہور آداب علماء لیکن آداب دیو دی خدا تا برابتا پہلے نمبر دا دے چی علم دا کو نو نیت بسائی کو دا نیت خیال مسات ولی حضور فرمائی دی من تعلم لغیر اللہ فلیتبوع مقعده من النار سوچ علم دا اللہ دا رضا نما سوا بل صدا پارز دکی ند زالا پا جہنم کی یو ٹکاونا جوڑکڑا یو زیدان لجوڑکا نو علم کی بس صرف دا اللہ پاک رضا مقصد حسن جان شیخ صرف گی اللہ پاک ابر آئیو کی سکو وی میڈیکل کالج کی یو کال ال تشریح دا مڑی لاوارے سمڑی راضی نو دی پہ تجربے گئی نہ یو سڑی وی منے فزول را قابل ورتی دی ر خزاما ما شپے بدر پس راش گرے تا سکے اگے وی زمڑ زمڑی نہ نہ یارے گا وی چن نہ یارے گی نو بیگا تا چی یو بچ شکنا نو طالب ز یو گولے دار کم او تی دی مڑی ل پخل کی کھیت سار بے گور ویٹی او چی دا شپی یو بجا شوی دوی گپ لگائی نو یو ملگره تلی ره او غمبره او چت کرده ده دیر مڑی پراته دی او ده پخپل دا مڑو پا میس کی او ده شده ده او سادر دا غمبری آگست ده تانور ملگری ور شکنه وی بلکل وردم دا گولی روان غستا ور روان شد زلکی وی سنر آپان دیسی او دا سلر اینا ور تاو دری ده چو دری دنو گولی ورویشتا دلرینا نا خود دا ملگره ورطوی بلم راو آچوا بس فورا را پریوست او خپیو لاسونی ورطم اگلو بیوش نگوری عقل پا مقابل دا وهم چی کار پیدی گوری عقل پا مقابل دا وهم کی نو سلور و مقاماتو کی عقل کار پریدی گوری نو عقل ناقص تے کنا دے اس انسان دا نقصان نہ بچکل پکار دی کنا حواسم کار پرے ہو عقلم کار پرے ہو او انسان کو اس منافع بانی پویدل پکار دی او دا نقصانات نہ بچاؤ پکار دے نو دا بسکی اللہ پاک یو قانون رو لے گا غیت اسلام بول غیت اسلام کہ اسلام نہ ہوئے مظلوم تب تسلی ملو نہ وگوئے دے مظلوم تا تسلی نہ حواس ورکڑے دا نہ ولا عقل ورکڑے دا ولی دا عقل رفتار صرف دنیا پورے محدود دے دا مظلوم چی تسلی ورکا ملو دا دا ورکا اسلام ورکڑے دا چی غم مکوا دا دی ظالم نبا اللہ پاک دنیا کے بدل والی او کا دنیا کی نئی ستادا کمزورتیا بدل ورکی ددا دا جبر او قوت بتال در کی بدل بدرو آج کہنے کہ اسلام نہ ہے مظلوم با اسم جڑا کہ اسلام نہ ہے نہ دا یتیم اوخ کی بنوی ہو چی دا یتیم تا چی کم قدر ملاو دے او دا اوخ کی ہو چی دی دا گوری دا اسلام خاتی رہے کہ اسلام نہ ہے
د کندې پسر به پړو نه وې او کندې ته به تسلی نه وې ملاو دا چې غلې دا دا ګور د اسلام نه خاطر ک اسلام نه وې فقیر ته به صبر نه و ملاو مالدار ته به شکر نه و ملاو دا ټول د اسلام برکات دي دا چې پزرګونه امثال چې عقل دا غیر ادراک نه بالکل قاصر نو دا الله مهرباني سیوا وا الله پاک اسلام رو لے گو خدا انسان پا فطرت کے داہی رشتہ گورے تیری گی خبر ہیری گی تی نو اللہ پاک دا اسلام مدون شکل کے رو لے گا کتابی شکل کی سمرہ کتابوں نے را لے گلی یو صلح و صورلس قرآن کریم سر یو صلح و صورلس جونے منگا اتاس یو صلح صلح رو لے دلی خلص سیفی د موسی علیہ السلام شتیخه تفسیر روح المانی لیکلی او کر روح المانی ګران او نو د شمه په حاشیه باندې هم نو اغلص سیفی د موسی علیہ السلام چې اوځه کوي نو سو بزی یو سل سوال یو سل او دلس کتابونه چو دی دا د قران کریم د پیلا اسلام دی شکل کرا خود کتاب نہ خو مسئلہ نہ حل کی نہ اللہ پاک ورتا استادان رو لے گا سمرا استادان یو لاکھ سلیری زرا یا دو لاکھ او سلیری زرا شرق آیت کی بہو آئے دو قول دی پکی خان یو لاکھ سلیری زرا یا دو لاکھ سلیری مراجح نشت خان نہ تب اٹول ایمان کے با عدد نہ ذکر کے دسی بے پٹول انبیاء دے زما ایمان کٹول یو لاکھ سلیر زر یو کدو لاکھ نو دا استادان دا اسلام دی گورے آخرنے کتاب قرآن کریم آخرنے استاد محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تاسو بوائے دے دمر کتابون تس ضرورت ہو او دے دمر استادان تس ضرورت ہو او بیا چې دا مخکینی پیغمبران را لو کتابونه نو قران ته ضرورت وو